د پښتو د سیډي ډرامو د اوروج دور کې چې کومې جنکۍ وي، کومې هنرمندانې، کومې اداکارانې وي، غزلګل، رانی خان، شګفته، سباګل او یا سلما شاه، په نننۍ پروګرام کې به د دوی په فن، د دوی په ژوند باندې خبرې کوو، ځکه چې ډېر مینوال دا غواړي چې د دغه دور چې کومې جنکۍ، کومې هنرمندانې وي چې د هغوی سره انټرویو وکړه. چونکه دغه سلور پنځه جنکۍ چې کوم دي دا وخت دا د کور ښځې دي، نو د هغوی انټرویو چې کوم دا ناممکنه ده. خو بهرحال بیا به هم کوشش کوم چې د دې سلور پنځه جنکو په هکله در سره داسې معلومات شریک کړم چې هغه حقیقت وي او هغه رښتیا وي. دغه سلور پنځه جنکۍ د خپل دور داسې هنرمندانې وي، دوی د خپل کار سره مینه کړې ده، د خپل کار سره د جنون تر حده مینه وه. دغه فن یې کړی دی، خو ډېر په حیا باندې، ډېر په عزت باندې. او په نننۍ پروګرام کې به مونږ د هنرمندې سلما شاه په هکله باندې خبرې کوو چې سلما شاه د کومې سیمې سره تعلق ساتي، فیلډ ته څنګه راغلې وه، بیا د فیلډ نه ولې لاړه، او یا یې واده شوی دی، یا یې واده د چا سره وشه، او فیلډ وخت نن سبا ژوند چرته کوي. د دې معلومات نه مخکې د سلما شاه د مشهور ډرامو یو درې څلور ډایلاګ تاسو سره شریکوم. خو ما تا سره د مرګ د ژوند قسمونه نه وکړي، او نه مې زه تا سره په سټام لیکل کړي چې زه به تا سره مینه کوم، تا سره به واده کوم. کینه مخې چې د کلي خلک دلته راشي، او یا سما خاوند راشي، او ما تا سره وویني ته لاړشه دلته نه لاړشه. قدرمنو، دا تاسو د سلما شاه چې کوم مشهور او مقبول ډایلاګو تاسو وکتل، اوس په هغې په ذاتی ژوند باندې خبرې کوو. نو بالکل، سلما شاه د مردان سیمې سره تعلق ساتي، د سلما شاه پلار پهلوان چې د بورینګ کار به یې کولو، د سلما شاه د کیریر آغاز هم د سیډي ډرامو نه شوی، خو په سیډي ډرامو کې هغې بیا داسې کردارونه وکړل چې هغې د خپل کار سره انصاف کړی و، او په هر رنګه کردار کې مینوالو پښتنو قبله کړې وه. د دغې سره سره بیا د سینما چې کوم غټ فلمونه دي، هغې کوم څه فلمونو کې سلما شاه د سیکنډ هیروین په حیث باندې کار کړو، چې کوم یو کامیاب یو مقبول سوپر هټ فلم شرابی، په هغې کې هم سلما شاه ډېر یو ښه کردار لوبولی و. بیا سلما شاه د سیډي چې یو داسې د عروج د ورو چې زه وایم چې د سلما شاه نه بغیر به دغه ډرامه پیکا او نیمګړې وه. د عروج په دور کې بیا سلما شاه د فیلډ نه لاړله، واده یې د چا سره وشو؟ واده یې د یو داسې غیرتمند پښتون سره وشو. هم د دغې واده په وجه باندې سلما شاه بیا فیلډ ته واپس رانغله. دغه پښتون د بونیر توتالۍ شیردل نومې ځوان چې هغه پخپله یو بزنسمن هم دی، او د پښتونولۍ د ټولو نه غټ ثبوت یې دا دی چې د فیلډ یو ښځه یې په کور کېنوله، او د عزت صادر یې ورته په سر کړ. قدرمنو، د دغې دور چې څومره هم هنرمندانې جینکۍ وې، د هغوی د خپل کار سره دومره مینه وه چې که هغه ډرامه مونږ نن هم ګورو نو په مونږ باندې ښه لګي. وجه صرف دا چې هغوی په دې کار باندې پوه وو، هغوی د ډرامې سره مینه کړې وه، او همیشه یې داسې ډرامې کړې وې چې هغه ډرامې به مونږ په فیملی کې کتلې وې. دغه هنرمندانې، دغه جنکۍ، دوی د فیلډ نه علاوه نور څه غلطې غلطې نه وې کړې، څنګه چې نن سبا په فیلډ کې دي څوک څه کوي، څوک څه کوي، چې د دغې لږو جنکو په وجه باندې ټول فیلډ چې کوم دی هغه بدنام شو. نو دغه معلومات مې کتونکو سره شریکول چې سلما شاه اوس د کور ښځه ده، او د سکرین سره د هغې تړون چې کوم دی ختم شوی دی. او انشاءالله کوشش به کوو په راروان نورو پروګرامونو کې کومې جنکۍ چې دي، غزلګل ده، شګفته ده، رانی خان ده، سباګل ده، یا څومره هم چې د هغې وخت هنرمندانې وي، د هغوی په حق به معلومات تاسو سره ضرور شریکو.